کوم نوجوانان چې دي هغو ته فیلیټیشن پیش کوم او هغو ټیم چې کوم دی د هغو مشرانو ته چې هغو زموږ خان صاحب د ټایګر کورس اعلان کړی دی او هغه زموږ په مینګور ښار نه شروع شوه او 500 کسان رجسټر شو او د هغې نه بعد چې د 500 نه بعد په 3 ورځو کې بیا الحمدلله 400 نور شو نو هغې لس کم 900 ته ورسېده خبره نو دا زما په خیال کې د غیرت خبره ده چې دا په دې خطرناک وخت کې په دې سخت وخت کې دا نوجوانان د خپل قوم سره د خپل عوامو سره د خدمت لپاره پیش دي زه د هغو حوصلې ته سلام کوم زه د هغو جنون ته سلام کوم زه د هغو جذبات ته سلام کوم او انشاءالله زه یو کارکون یم زه د 19-20 سال په عمر کې څنګه چې نن زما د نوجوانان دي دا هم زه په 96 کې د خان یو وړوکی شان سپایي وم بلکې سپایي هم نو هسې هغه د ځای جارو کېدو هغه خبر وم بیا سټیپ بای سټیپ الله پاک زه دومره ماته هغه جنون جذبات کوم ځای ته نن ورسېدم زه تاسو ته نن ولاړ یم خان صاحب چې کومه فیصله وکړه زموږ مشران چې کومه فیصله وکړه زه نن د ډیویژن په حیثیت باندې د خپل کارکونانو ته خبره کومه زما ټول ډیویژن زما چې څومره خبرې اوري زما ټول ډیویژن والا ته ملکن والا ته دا ریکویسټ دی چې په خپل هر ایم پی ای ته په خپل هلکه کې هم نوجوانان دغه شان راغونډ کړي او د ټایګران راغونډ کړي دغه شانتې فورس جوړ کړي دغه شانتې هغې چې نن په موږ باندې سخته راغلې په دې قوم سخته راغلې په دې ملک سخته راغلې د خپل حیثیت مطابق هغه خپل خدمت وکړي څنګه چې مطلب خپل ځان بچاو دی زموږ سره زه بار بار دا خبره کوم چې زموږ سره په دې د جنګ 2 هتیار دي یو هتیار زموږ د ایمان دی موږ خپل ایمان مضبوط کړو دویم هتیار زموږ د عوامو د نوجوانانو دی چې هغه نوجوانان موږ پرېږدو چې هغه خپل مدد چې خلکو ته ښوونه وښایي خلکو ته صحیح لار وښایي چې کوم ناپوه خلک چې هغو ته پوه کړي کوم یو سړی SMS نشي کولی هغو ته موبایل راولي د هغو کارډ راولي هغه میسج وکړي چې هغو په خدمت کې راشي د هغو په کار کې راشي کم یو سیټ ته خلک ناست یا تکلیف ته ورته عاجزانان دي چې د هغو موږ ته هغه انفارمیشن راورسوي چې هغه په پلانکي غر کې ناست دي په پلانکي یو سیټ ته ناست دي هغو په کور باندې سخته ده تکلیف ته یې او زموږ د نوجوانان په کوم زموږ د نوجوانان یوت والي د دوی په تور باندې هغو ته موږ ورسو او زموږ د لاسې چې څومره خدمت کېږي او هغو ته موږ لاړ شو او هغو مدد وکړو ډېره مننه ډېره شکریه السلام علیکم